الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امام مفتاب فریدای دا یو زلیبیاتو سره په درنه خدمت کې حاضر یم ملګریو یو شار غوند پیغام در کوم د زکاتونو ولا میا شروع ده دا څومرم اغا چې دا د یو دکاو نه ده امو دکان چې دا تقریبا یو 5 سال وشلو هر کال چې دا د ز حساب وکم چې څومره په ما باندې قرضه ده د هغه ته ټوټل ماینس کم او کوم مال چې ما سره بچت کیږي د هغې والا بیا زکات وباسو دا په هر مسلمان باندې فرض ده او که مو په صحیح طریقې باندې چې ته په پاکستان کې زکات وختلی نو انشاءالله وتعالی چې غریب سړی به په پاکستان کې نه پاتې کیدلی خو چونکې مو زکات وباسو نه او شیطان امو په زړه کې دا وسوسې اچولی دي چې که چېرته دا یو لاک روپۍ دي د دو سره او دې نه ته 2500 روپۍ ورکې نو دا یو لاک والا فکر چې دا بیا کم کدای شي حالانکه الله پاک یې چې کله ته زکات ورکې یو په ډبل باندې به زه درکوم او دا د تا والله مال صفا شي خو چونکې مو نن سبا چې کوم زندګي مو ده د فتنو نه ډکه ده نو موږ نفس چې ده او شیطان چې ده دغو اعمالو له نه پرېږدي څومره هم چې مطلب دا ده سرمایه داره خلک دي چې هغو سره په کورونو کې پیسې دي سونا ده یا که په دې طریقې باندې یو سره مال یو سره وي نو هغو ده د خپل مالونو والا چې دا حساب وکړي او زکات ته ورکړلی شي او چې کومه چې مطلب دا ده ضرورتمند خلک دي نو هغه ده په خپلو کلیو کې لکه زه څرنګه چې کوم ځینه تعلق لرم ما تقریبا دا ټول زه هغه کوم مطلب دا ده شماره مې چې په ما باندې څومره زکات راځي هغه ما حساب کړی ده نو دا به یوه یوه جوړه چې څومره ضرورتمند خلک دي انشاءالله وتعالی دا به هغو کورونو له وراسي نو غوښتلو مې ما چې یاره دې باره کې زه تاسو سره هغه وکړم نو تاسو د دې باره کې د عالمانو نه هم پوښتنه کولی شو چې لاک پسار څوره مطلب پیسې ورکولی شو ما په خیال چې دا مو مفتي صاحب نه پوښتنه وکړه هغه وایي چې تاسو سره چې یو لاک روپۍ پرتې وي او کال پرې تېر شوی وي آیا که مال وي او که پیسې وي نو ته به د هغې 2000 ورکوې نو چونکې ما چې د دوکان والا هغه وکړه په ما باندې چې څوره راتلله نو نن دغه مال چې دا تاسو کتلی شو دا ټول سیټ اپ وکړه دې له به زه بورې له به اچوم ویلې چې دا پیټو کې بندېږي نه نو د پیټو والا او بل دوهمه خبره دا ده ملګریو چې نغدې پیسې دې سره وي نو بهتره دا ده چې خلکو له نغدې پیسې ورکړو چونکه ما سره نقد پیسې اوس نشته دي ټول مو مال کې انویسټ کړی دي او دا سره مال چې دا پاتې کیږي نو یو کلیو کې اوس هم سوړه ده کم سه کم دوینې مې میاشتې سوړه یا پاتې ده دا وی لوکو کې خو چې دا د سحر وي او د مسوتان سوړې وي بیا د رغه ولا مسپیکین چې شي یا غرما شي یا دا سیکنډ ټایم شي غټین کې بیا دومره سوړه نه وي نو کلیو کې چې پهاړی لوکي دي نو هغه ځکه چې دا سوړه یا وي او غریب خلک وی چې کوم مطلب دا چپلې په پخو کې نه وینو دا مولونه بچ دا اغول ان شاء الله وراسي نو صرف مېن مقصد مې دا وو چې خپل مولونه چې دی دا اسلام په طریقې باندې کچه ته مو صحیح طریقې باندې زکات وخت نو په مال کې به او ان شاء الله تعالی چې ویلې چې دا یو فرایز دی زکات چې دا یو فرایز ده چې مطلب دا چې استعمال سرمایه داروي او ټول الله په دومره وز در کړی وي چې په غې سره تا سره مال وي او تی نو بسې نو په هغه باندې آخرت ټیم کې به چې دا الله پاک د دې د تانه پوښتنه کوي نو شیطان به وسوسې دې ته اچوي زړه نه به چې دا وسوسې وباسو انشاءالله تعالی چې کله تاسو دا مال زکات وباسو تاسو له بیا راتلونکی ټیم چې دا پاته ولګي چې الله پاک تاسو په مال کې څومره برکت اچولی ده نو سر مهم مقصد می داو چې زه تاسو سره شیر کوم چې خپل مالونه ولا غا وکو ډیر خلک په غفلت کې ودوي وي ته پاته بنوي چې زکات ولا میاشت دي نو که غریبانو له دمال خپل دوکانونو نه ورکو نو هیڅ هم کوم ولا نه راشي الله پاک په چې دا تاسو په مالو جام کې چې دا برکت او چوالای کی نور به ان شاء الله دا وسنه خوشتا پستا په پیګونه راوړم چې په غې کې یو پیغام وي یو میسج وي په لوی الله مسپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته